نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لا يحب المستكبرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. تجواندون تلوزون تمام ولدونكو أوردونكو دا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالی دې وکړي چې تر دې د مروغ او جوړ او صحتمن یې. الله تعالی مو روغ او جوړ او صحتمن لره. تکبر او د تکبر کوونکي دا د خدای تعالی په نزد باندې ناخوښه خلک دي، او دا هغه خلک دي چې د الله جل جلاله نه خوښیږي. تکبر ویل کېږي خپل ځان لوی ثابتولو ته، خپل ځان لوړ جوړولو ته، چې په نورو خلکو باندې دی دا خپل ځان لوی ګڼي، په نورو خلکو باندې دی دا خپل ځان اوچت ګڼي. دغه خپل ځان قصدن په نورو باندې اوچت ګڼل، په نورو باندې بالاتر ګڼل، په خپل ځان باندې فخر کول، په خپل ښایست باندې فخر کول، په خپل علم باندې فخر کول، په خپل کمال باندې فخر کول، یا په خپل نسب باندې، په خپل اولاد باندې، یا مثلا په خپل مال او دولت باندې فخر کول، دا هغه عمل دی چې د الله جل جلاله په نزد باندې بد دی، او د الله جل جلاله په نزد باندې ناخوښه دی. کم شخص چې هغه تکبر کوي، دا خپل ځان لوی ګڼي، دا خپل ځان د نورو مخلوقاتو نه اوچت ګڼي، نو دغه انسان هم الله جل جلاله نه خوښوي. بلکې انسان چې هغه عاجزي کوي او هغه د خپل ځان عاجزه ګڼي، دغه انسان سره د الله مینه محبت وي، او د دغه عمل چې هغه عاجزي ده د الله تعالی په نزد باندې خوښ عمل دی. لهذا تکبر بد څیز دی، لوی بد څیز دی. انسان سره نه ښایي چې هغه تکبر وکړي، هغه د خپل ځان لوی حساب کړي. دغه تکبر که په مال باندې، که په دولت باندې، که دغه تکبر په مثلا زیب و زینت باندې، په هر سیز باندې چې وي، لهذا انسان عجزه بنده دی. د انسان سره لوی نه ښایي، د انسان سره تکبر نه ښایي. انسان د کم از کم خپل پیدایش ته نظر وکړي چې الله جل جلاله انسان دا د خاورو نه پیدا کړی دی. یعنی اصل د انسان چې حضرت آدم علیه السلام، هغه الله تعالی د خاورو نه پیدا کړی دی، او خاوره همیشه د پاره دغه ښکته پرته وي، هغه د نورو د پښو د لندې وي، او هغه همیشه د پاره مخ په بره زور نه کوي، مخ په ښکته وي. نو کله چې انسان پیدایش ته خاورو نه شو، او انسان په خپله کمزوری ګرځېده، نو انسان ته نه ښایي چې هغه تکبر وکړي، او هغه د خپل ځان لوی حساب کړي. بلکې لوی د هغه ذات سره خای، کم ذات چې دا ټول کائنات پیدا کړی دی، دا دومره لوی مخلوق پیدا کړی دی، په دومره لوی تعداد کې انسانان پیدا کړی دي. بیا دا د انسانانو شکلونو ته وګورئ چې مختلف صورتونو ته وګورئ، مختلف طبیعتونو ته وګورئ، مختلف همدغه شان ته الله جل جلاله پیران پیدا کړی دي. همدغه شان ته په ساه اخیستونکو کې تاسو په مخ د ځمکه کې وګورئ، څومره ډیر لوی مخلوق الله پیدا کړی دی. دا ځمکې او اسمان الله پیدا کړي، دا غرونه او دا سمندرونه او دا دشت او بیابانونه، دا ټول الله پیدا کړي، دا وچې او سمندرونه دا الله پیدا کړي دي. همدغه شان ته ملایکې الله تعالی پیدا کړي، دوزخ او جنت الله پیدا کړی. په دغو ټولو اشیاو باندې چې د کم ذات علم دی، د کم ذات قدرت دی، او د کم ذات په دې باندې تصرف دی، هغه ذات لایق د لوی دی، او د هغه ذات سره لوی خی. لهذا انسان کمزوری دی، انسان الله جل جلاله
کمزور پیدا کړی دی. انسان سره هیڅ کلم تکبر نه خای، انسان سره هیڅ کلم لوی نه خای. کلم چې انسان تکبر کوي، لوی کوي، دغه د لوی او دغه ځان خودنی او دغه تکبر د عادت د الله جل جنه نه خوخی. نو کوم اشخاص چې هغه تکبر کوي، که دغه تکبر په مال او دولت دی، که دغه تکبر مثلا په زیب و زینت دی، که په خپل کمال باندې ده، په هر سیز باندې چې وي، لهذا دغه متکبرین اشخاص هم الله نه خوخی. قرآن پاک الله جل جنه په مختلفو آیاتونو مبارکو کې د تکبر نه منع راولی ده چې تاسو تکبر مه کوئ او د تکبر نه منع شئ. یو آیات مبارک الله تعالی فرمای: ولا تسعر خدک للناس، ته د خبرو اترو په وخت کې د خلکو نه دا خپل مخ مه اړوه، چې دا خپل مخ واړی د حقارت په وجه باندې دا خلکو ته وګوري او ته نه دا خپل مخ واړی چې زه خو ډیر لوی د کمال شخصیم، د جمال شخصیم، او دا نور خو ډیر زیات بیکاره دي. یا دا چې د چا سره خبرې کوي، ته خبرو په وخت کې ته د تکبر په وجه باندې دا مخ ته نه واړی چې دغه خبرې د نه خوښیږي مثلا، او د هغه ته داسې د انسان په نظر نه ګوري، د حقارت په نظر ګوري. رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته الله وایي: داسې مه کوه چې ته د تکبر په وجه باندې د هغې نه مخ واړی. رسول الله مبارک خو هیڅ کلم د خپل امتیانو سره تکبر خو لا پرېږدی چې زشته خبره هم نه کوله. دلته رسول الله مبارک امت مراده چې ګورئ، د رسول الله مبارک امتیانو د خبرو اترو په وخت کې په خلکو باندې لوی ځان مه ګڼئ، تکبر مه کوئ، لوی مه کوئ. تاسو کمزوری انسانان، تاسو عاجزه انسانان، لهذا تاسو سره عاجزی خای، تاسو سره دا خپل ځان چې تاسو خاکساره حساب کې تاسو سره دا خای، تاسو سره لوی نه خای، او نه تاسو مستحق او لایق د لوی یې، بلکې تاسو کمزوری انسانان، تاسو سره عاجزی خای. کله چې انسان دا خپل عاجزی د خدای په حضور کې پیش کی، په بس دا د کمال دی، او که دا خپل دا پیدایش ته د نظر اونگی چې الله جل جنه دی د سنه پیدا کړی دی، او پس عجیبه انداز کې الله دی پیدا کړی دی، او بیا پس عجیبه مرحلو باندې دی الله تعالی واړه و را واړه او دی را لوی که، که دی خپل هغه ته وګوري، نو اس کله به هم د ده په زړه کې داسې نشي چې دی تکبر ته او دی مثلا لوی ته لاس واچوي. خو لهذا دی خپل هغه پیدایش ته نظر نه کوي، او دی واپس خپل د مرګ او د مرګ نه وروسته هغو امورو ته خیال نه کوي. نو ځکه تکبر او لوی، نو د تکبر او لوی نه پکار داره چې انسانان ځان وساتي. الله جل جنه تکبر نه خوښوي. هغه انسانان چې هغوی تکبر کوي، د دغه متکبرینو سره هم د الله تعالی د دغه انسانانو سره محبت نشته، دوی سره الله محبت نه ساتي. الله تعالی رسول الله مبارک ته فرمایي: ولا تسعر خدک للناس، ته د تکبر په وجه باندې دا خپل مخ مه اړوه د خلکو نه. دا خو د خبرو اترو د مجلسونو او د ناستې ولاړې هغه سلسله دا چې انسان تنها یا د خلکو په مخ کې د حرکت، نو بیا هم الله جل جنه فرمایي: ولا تمشي، مه ځه ته په دې ځمکه باندې چې ته د الله تعالی په دې ځمکه باندې روانې، خو بیا په تکبر باندې روانې، بیا په غرور باندې روانې، بیا په نخرو په خرو باندې روانې. داسې مه کوه، ځکه الله جل جنه هیڅ کلم محبت نه کوي د هغه اشخاصو سره چې هغوی فخر کوونکي وي او هغوی تکبر کوونکي وي. مختال متکبر ته وایي، فخور فخر کوونکي ته، یعنی هغه اشخاص او هغه انسانان چې هغوی دا خپل ځان لوی حسابوي او هغوی د نورو خلکو نه دا خپل ځان فوق حسابوي، د دوی سره الله تعالی محبت نه کوي. بعضې اشخاص داسې چې هغوی په خپل مال او دولت، په خپل زیب و زینت، په دغو اشیاو دغه مرض کې اخته چې فخر کوي، نو د دغو انسانانو سره هم د الله تعالی مینه محبت نشته. نو معلومه شوه چې الله جل جنه په نیز باندې خاکساری ته اعتبار دی. کوم اشخاص چې هغوی کې تقوا موجود وي او هغوی دا خپله خاکساری او دا خپله عاجزي د خدای په حضور کې پیش کوي، دغو سره الله محبت کوي. نو کوم خلک چې هغوی د تکبر په وجه باندې د خلکو نه مخ اړوي، د خپل د ځان لوی حسابولو په وجه باندې خلکو ته د انسانانو په نظر باندې نه ګوري، او د ډیر لوی د وجه نه بس دا خپل سر بر اسمان طرف ته او دا پوزې بر اسمان ته نیولي، او دی خلکو ته په نظر د عزت باندې نه ګوري، دا د دوی دپاره ډیر بد صفت دی.
یو سکل به یو انسان د بل انسان نه د فخر او د تکبر او د لوی په وجه باندې دا مخ ناړی. کله چې پلار باندې شي پلار باندې به تلل هم د دوی د عاجزانه او خاکساری په صورت کې وي. دوی به پلار هم چې شي د نخرو د فخرو او همدغه شان ته د لوی او د تکبر نه به ځان ساتي. چې دوی پلار باندې رواني او پیسې په یوه باندې شي لمنه په بله باندې شي او د دغه ورمیږ د تکبر نه بس کله یو خطه کوکوکوي کله بل خطه د خپلو سر او د خپلو ورمیږ کوکوکوي او اړی را اړی د خپل سر. نو د دغسې اشخاصو سره هېڅکله الله مینه محبت نه کوي. او الله تعالی فرمایي ولا تمشي فی الارض، الله وایي مه ځئ تاسو په دې ځمکه باندې په تکبر باندې په لویي باندې چې دا خپل ځان تاسو لوی حساب وي. او بیا الله جل جلاله هم د هغو اشخاصو سره چې هغې فخر کوي که دغه فخر په مال او دولت باندې وي که دا په خپل کمال باندې وي دا که په خپل جمال باندې وي دا که په خپل علم باندې وي دا که په خپلو تجربو باندې وي چې بعض انسانانو ته الله تعالی په بعضې کارونو کې تجربې ورکړي وي که دا هر څه باندې تکبر وي او په دې هر څه باندې فخر وي الله جل جلاله دا نه خوښوي. بعضې اشخاص چې تاسو وګورئ په خپل کور باندې فخر کوي، بعضې اشخاص دي چې هغې مثلا په خپل بچو باندې فخر کوي، بعضې اشخاص دي چې هغې په خپل علم باندې فخر کوي، بعضې اشخاص دي چې هغې ته ښایسته کورونه او ښایسته مارکیټونه او ښایسته ځمکې او دې خواته مثلا خدای پاک سریانې ورکړي دي په هغې باندې فخر کوي. دا خپل ځان په نورو باندې لوی حسابوي او دا نور ته د حقارت په نظر باندې ګوري. په زړه کې داسې تیری چې د دې نورو نه هم په حسن کې زه زیات یم، هم په مال کې زه زیات یم، هم په جمال کمال کې زه زیات یم، د دغو ټولو کمالاتو زه مستحق یم او دا نور د دې مستحق نه دي. نو دغسې طریقې سره دا بیا تکبر دی او تکبر د الله نه دی خوښ. هغه اشخاص چې هغوی تکبر کوي نو هغې هم الله جل جلاله نه خوښوي او د هغوی انجام هم د خدای تعالی په نسبت ډیر بد دی. لکه څنګه چې قرآن پاک کې الله تعالی فرمایي چې الله تعالی متکبرین نه خوښوي. نو هغه اشخاص چې هغوی تکبر کوي که دغه تکبر په هر یو څیز باندې نو د هغه انسانانو سره هم د الله تعالی مینه محبت نشته دی او هغه انسانان هم د الله تعالی نه خوښوي. نو تکبر یو مرض دی، تکبر یو بد څیز دی، تکبر داسې یو عمل دی چې د هغې په وجه باندې انسانان د خدای تعالی په نیز باندې بد انسانان ګرځېږي او دغه انسانان د خدای تعالی په نیز باندې ناکاره انسانان ګرځېږي. په کار دا ده چې انسانان د لوی نه ځان وساتي، د تکبر نه ځان وساتي. هېڅ کلم دوی په خپل مال او دولت باندې، په خپل زیب و زینت باندې، په خپل کمال جمال باندې فخر ونه کړي او تکبر ونه کړي، داسې ونه ګڼي چې دا نور خلک د هېڅ لایق هم نه دي بلکې د دغو ټولو کمالاتو موږ لایق یو. ګورئ بعضې خلک داسې دي چې هغې مثلا هغې وایي موږ تکبر نه کوو، تکبر یو بد څیز دی او خپل ځان عاجزه ګڼي. لیکن دوی په دې خپله عاجزي کې متکبرین خو لیکن په دې خپل تکبر باندې دوی پوهېږي نه. اصلا چې انسان د تکبر نه ځان ساتي نو په دې زړه کې به داسې ګرځئ چې زه د هېڅ هم لایق نه یم خو پروردګاره دا هر څه تا ماته راکړي دي. نو د خدای تعالی د نعمتونو به شکر ادا کوي او په هېڅ څیز باندې به هم دوی تکبر نه کوي، دا خپل ځان به عاجزه ګڼي. نو الله به دی د خدای تعالی په رحمتونو کې راځي او دی به بیا مستحق د جنت ګرځېږي. که چېرته مثلا د ده په زړه کې تکبر وي نو متکبرین د الله نه خوښوي او دغه تکبر د الله نه دی خوښ. نو بیا چې تکبر د الله نه دی خوښ متکبرین به څنګه د الله خوښ شي؟ نو متکبرین هم د الله نه دی خوښ او د هغې انجام هم اور د دوزخ دی. لکه څنګه چې بل آیات مبارک کې الله جل جلاله د متکبرینو په باره کې فرمایي چې دغه متکبرین الله و دوی به موږ داخل کړو دوزخ ته خالدین فیها. چې دا دغه متکبرین انسانان، دغه لویمن انسانان، دغه زورور انسانان دوی به په دې اور د دوزخ کې همیشه همیشه وي. بیا پروردګار عالم فرمایي فبئس، پس ډیر بد دی هغه ځای د ورتلو د متکبرینو. یعنی دغه متکبرین اشخاص چې کوم ځای ته ورځي نو ډیر بد ځای دی، هغه ډیر بد ځای د اوسېدو دی، ډیر ناکاره ځای دی. نو اور د دوزخ دا چندې ښه ځای نه دی خو لیکن دغه بد ځای ته چې ورځي نو دا به هغه انسانان ورځي چې د هغوی عمل بد وي، د هغوی عمل ناکاره وي او د هغوی عمل دا د الله جل جلاله د احکامو نه خلاف وي او دوی د الله جل جلاله د احکامو نه سرغړونه کړي. نو هغه اشخاص به اور د دوزخ ته ځي، دا متکبرینه به دوزخ ته ځي. دغه اشخاص چې هغې دا خپل ځان په نورو باندې لوی ګڼي
او د خپل حسن د کمال او جمال د ټولو کمالاتو د خپل ځان مستحق ګڼي، نور انسانان ته ډېر د حقارت په نظر باندې ګوري، نو دغه دوزخ ځای د اقه خلکو دی، کم چې تکبر کوي، کم چې په مال او په دولت او په زیب او زینت او په خپل کمالاتو باندې تکبر کوي، نو اور د دوزخ دا ځای د دقه متکبرینو دی. الله تعالی دې موږ تاسو د تکبر نه وساتي، او د تکبر د انجام چې هغه اور د دوزخ دی، د هغې نه د الله تعالی موږ تاسو ټول ته نجات نصیب کړي. نو تکبر یو بد مرض دی چې د چا په زړه کې راغی نو دا ډیر بیا په مشکله باندې د زړه نه وځي. تکبر هغه سیز دی چې په دې الله خفه کیږي، تکبر هغه سیز دی چې په هغې باندې د انسانانو نیکي د منځه ځي، تکبر هغه ناوړه او بد عمل دی چې د هغې په وجه باندې انسان د خدای تعالی د محبوب بندگانو د جملې او د فهرست نه کټ کیږي، او دی د الله جل جلاله په دشمنانو کې راځي. نو لهذا تکبر بد سیز دی، تکبر الله تعالی په نسبت نه خوښ سیز دی، د تکبر نه ځان ساتل پکار دی. حدیث مبارک راځي، حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل د تکبر په باره کې او فرمایل، رسول الله مبارک او فرمایل کما اشخاص چې هغه په دنیا کې تکبر کوي، دغه تکبر که په مال او دولت باندې دی، دغه تکبر که مثلا په زیب او زینت باندې دی، دغه تکبر که مثلا د خپل علم باندې، په خپل کمالاتو باندې، په خپل هغه تجربو باندې، په هر سیز باندې چې تکبر وي، نو دغه متکبرین انسانان د الله نه دی خوښ. او رسول الله مبارک فرمای د چا په زړه کې چې د زری عمره تکبر وي، دی به هیڅ کلم جنت ته داخل نه شي، او د دغه متکبرینو ځای جنت نه دی، بلکې د متکبرینو ځای هغه اور د دوزخ دی. یو صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پختنه وکړله، و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، په من کې خو هر یو ملګری دا خوښي چې زما د ښایسته جامې وي، زما د ښایسته مثلا لباس وي، زما د ښایسته پیزار یعنی بوټان وي، زما د ښایسته مثلا خوله او پټګۍ وغیره دا دې زما ښایسته و نوی وي. هر سړی په زړه کې د خوشحالۍ احساس کوي چې دا د جامې مې نوی دي، دا د پټګۍ مې نوې ده، دا د بوټان مې نوی دي، زما هر یو څیز نوی دی. نو هر یو کس په دې باندې خوښیږي او د خوشحالۍ احساس کوي او د خوشحالۍ اظهار کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایلی چې نه، نوې جامې اغوستل، نوی لباس اغوستل دا تکبر نه دی، دا خو یو قسم ته دا خپل ځان ښایسته کول دي، او ښایست بد څیز نه دی. بلکې رسول الله مبارک او فرمایلی ان الله جمیل، چې بشک الله جل جنه ښایسته ذات دی، یحب الجمال، او الله جل جنه ښایست خوښوي. اوس هغه انسانان چې هغې مثلا ښایسته لباس اغوندي، او هغه نوی لباس اغوندي، او په هغې کې د الله تعالی عبادت کوي، دا خو نور نالا نور کار دی، دا خو تکبر نه دی، بلکې تکبر دا دی چې د حق پټول دا تکبر دی، او نورو انسانانو ته سپک کتل دا تکبر دی. اوس دا چې حق پټول دا په تکبر کې راغلم، همدغه شان ته د نورو خلکو سپک ګڼل دا که په تکبر کې راغلم، دا دوه خویونه بد خویونه دي، دا دواړه خویونه هغه خویونه دي چې په هغې سره د مؤمنانو د نیکانو خلکو نیکي د منځه ځي. الله تعالی دې موږ تاسو د دغه دواړه ناکاره او د دغه بدو خویونو نه محفوظ وساتي. یو طرف ته رسول الله مبارک وفرمیلې تکبر دا دی چې دا مثلا حق پټول وي، لکه د نورو انسانانو عزت، د نورو انسانانو احترام هغه د منځه وړل، او د نورو انسانانو هغه قدر و مرتبه منزلت نه پیژندل، او هغه د منځه وړل او حق پټول دا تکبر دی. او د دې سره رسول الله مبارک وفرمیلې چې نورو انسانانو ته په سپک نظر کتل دا تکبر دی. دا دواړه خوینه ناکاره خوینه دي، دا دواړه خوینه چې په دې حدیث مبارک ذکر شو بد خوینه دي، او دا هغه عادتونه او خوینه دي چې د دې په وجه باندې د نیکانو خلکو هغه نیکي ختمیږي، د بدانو په ګناه کې نورم اضافه والی راځي. او دا دواړه مرضونه چې دي، نو دا په جامعه کې خواره دي. یو طرف ته هر سړی هغه د بل حق پټوي، هر سړی د بل عزت ته ضربه ورکوي، او د هغه واقعا چې کما حق هو دغه شان دی، هغه باندې سترګې پټوي، او همدغه شان ته نورو انسانانو ته په سپک نظر باندې کتل، هغه ته د حقارت په نظر باندې کتل، او هغوی ته په ډېره ټیټه سترګه باندې کتل او هغه کم ګڼل، دا تکبر دی. او دا دواړه بد عملونه دي،
الله دې موږ تاسو د دینه اوساتي. نور دا چې نوی لباس اغوستل، نوی جامع اغوستل، هغه که د کور اسباب یو نوی اخیستل او کور ته راوړل، نو دا تکبر نه دی. تکبر دا دی چې یو انسان په خپله داسې په دې خپل زړه کې تیر کی چې ګوره دغه سو منزله کور د دې زه لایق یم، دا بل د دې لایق نه دی، د دغه دومره قالینونه په دې کور کې چې د دومره ښایسته سامانونه دي د دې ټولو زه لایق یم، لیکن دا بل انسان د دې لایق نه دی. همدغه شان د ښو جامو د دې زه لایق یم، دا بل د دې لایق نه دی. نو دغه ته تکبر وایي چې د ده په زړه کې راځي چې د دې ټولو کمالاتو خو زه لایق یمه، دا بل د دې لایق نه دی، دا بل د دې مستحق نه دی. نو دغه تکبر دی او دا بد څیز دی، د دې نه د الله تعالی موږ تاسو ته نجات راکړي. بعضې خلک داسې دي چې تاسو وګورئ په خپل زړه کې ډېر زیات دا خپل ځان غټ ګڼي، دا وایي چې زه خو د دې لس منزله کور یمه، خاصې د خلکو په مخ کې دی دا خپل ځان چې نه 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 زما ډېرو کورونو سره شوق نشته دی. یا دا چې بعضې خلک داسې دي نوې جامې هغه نه اغوندي، وایي بس هسې نه چې تکبر پکې راشي زه دا زړې زړې جامې اغوندم، یا مثلا په کور کې د هغه ډبل بیټ یا مثلا قالین یا توشکه په هغې باندې دی نه کینی، او دا وایي چې زه په دغه دا فرش باندې کینم، یا دا چې مثلا زه بیخي په دې خاورو باندې کینم، او دی دا خپل ځان د خلکو په مخ کې عاجزه عاجزه ګڼي. دا عاجزي نه ده، بلکې دا دغه سړی دا په ساده وو کې ګلدار دی، دی په دې خپل عاجزي کې متکبره دی، بلکې کمال دا نه چې دی وایي چې یاره دا څونه ښایسته لباس الله را کړی دی او هغه واغوندي په هغه کې د الله عبادت وکړي. مثلا ښایسته لباس واغوندي، نوی لباس واغوندي، دا وایي چې پروردګاره زه د دې لایق نه یم خو تا راکړه، تا په ما پیرزوونه وکړله، ښایسته نوی لباس ته راکړه او هغه واغوندي په هغه کې د خدای عبادت وکړي، دا سعادت او دا کمال دی. یا مثلا یو سړی دی هغه مثلا د کور په توشکه او د کور په قالینه باندې هغه کینی وایي چې پروردګاره دغه ټول ستا نعمتونه دي چې ماته د توشکه هم راکړله او ماته د مثلا قالینه هم راکړله او زه دې د خپل د کوټې مستحق هم وګرځولم، او بیا دې دغه سهولتونه دا هم را په برخه باندې کړه، نو د هغو سهولتونو نه دی استفاده کوي او د الله جل جلاله حمد او ثنا بیانوي. بس دا کمال دی، دا سعادت دی. په ښه لباس کې د خدای عبادت کوي، په ښه فرش او په هغه کې د خدای تعالی عبادت کوي، او بس د خدای تعالی د دغو نعمتونو شکر ادا کوي، دا کمال دی او دا سعادت دی. کدی دا خپل ځان دا ګڼي چې زه خو د ډیرو ښایسته و موټرو لایق یم، خو دا چې په رشکه کې ځم نو زه تکبر نه کوم، نه نه، دا غریب بس اوس په دې خپل عاجزي کې دی متکبره دی. یا بعضې خلک وایي زه دا زوړ لباس اغوندم د دې وجه نه چې زه عاجزي کوم او د ده وس رسي په نوي باندې، نه، نوی لباس واغونده خو د خدای تعالی شکرانګي ادا کړه. دا چې ته اوس نوی نه اغوندې او زوړ اغوندې او دا وایي چې زه عاجزي اختیاروم، نو نه، دا په عاجزي کې تکبر دی. همدغه شان ته د لباس، همدغه شان ته د سورلۍ، بعضې خلک دي په دې باسکل باندې ګرځم ولا زه په دې موټر کې نه ګرځم چې تکبر مې ونه شي، هماغه موټر کې وګرځه خو د خدای تعالی د نعمت شکر ادا کړه او داسې وایه چې الحمدلله پروردګاره چې زه دې د دغه سهولتونو مستحق وګرځولم، ماته د موټر راکړه، ماته د کور راکړه، ماته دا ښایسته لباس راکړه، ماته دا هر څه راکړه، به دا سعادت دی. او ګورئ تکبر ډیر بد څیز دی. حدیث مبارک راځي، نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای کوم انسانان چې هغه په دې خپل زړه کې تکبر کوي، په دې خپل زړه کې دی په تکبر کې اخته، یا دا چې مثلا په مال او دولت باندې فخر وکړي، یا دا چې په لاره باندې رواني او دی په فخر باندې ګرځي، دا فخر د په مال باندې وي، د په خپل لباس باندې وي، په خپل بچو باندې وي، په خپل قوم نسب باندې، په هر چا باندې چې دی فخر کوي او تکبر کوي. رسول الله مبارک فرمای دغه انسان چې د قیامت په ورځ باندې راپاسیږي، نو الله جل جلاله په ده باندې سخت غوسوي او دی به د الله جل جلاله سخت بد راځي او د الله تعالی به بدی شي. نو ګورئ تکبر هغه څیز دی چې د دې تکبر په وجه باندې انسان د خدای تعالی بد راځي او د خدای تعالی د ده سره مینه محبت نه کوي. الله دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې موږ عاجزي اختیار کړو او د تکبر نه ځان وساتو. زو یو لنډې دمې ته، د هغې نه وروسته هم زموږ سره پاتې شي. غزل بیا هرکلی. زو د پښتنو په سلسله کې ورور پښتنه کړې ده چې موږ په سفر باندې روانو، دلته د سفر په دوران کې موږ نه موز قضا شو. البته زموږ بعضې ورونه داسې وو چې هغې مثلا د دو وخته منځونه په یو وخت باندې وکړه، د ماښام او د ماخوستن،
او ویل چې د سفر په دوران کې جمع بین الصلاتین راغله ده. آیا منګه دغه د سفر په دوران کې چې اوسم د سفر سره مخامخ یو دوه وخته مونږ په یو وخت کولای شو کنه؟ جواب داده ګوره وروره، دوه وخته مونږ صورتن جایز ده، خو البته وختن جایز نه ده. مثلا تاسو د سفر په دوران کې د ماسخین مونږ دا تاسو په اخر وخت کې وکي، او مال ته چې د مازګر وخت داخل شي نو دا مازګر وخت د مازګر مونږ په اول وخت کې وکي. دلته دا دوه منځونه صورتن یو وخت راغلم، خو لیکن هلته حقیقتا کې ماسخین مونږ هغه د ماسخین په اخر وخت کې راغی او د مازګر مونږ په اول وخت کې راغی. نو دې طریقې سره جایز دی. همدغه شان د ماښام مونږ تاسو وروسته کوي او د آخري وخت کې وکي. لیکن کله چې د ماښام مونږ تاسو خلاص کړم او عمل ترایي چې د ماخوستن وخت داخل شي او بیا د ماخوستن مونږ په اول وخت کې وکي، نو دغسې مونږ صورتن جایز دی. البته وختن دا وخت مونږ په یو وخت کې دا جایز نه دی. البته په عرفات کې چې د ماسخین او د مازګر مونږ هلته یو وخت کې کیږي او بیا په مثلا دغه ځانه چرای شي په مزدلفه کې د ماښام او د ماخوستن مونږ هغه په یو وخت کې کیږي، نو هغه وخت هم بیل او هغه مکان هم بیل. البته زموږ د حنافه په نسبت باندې جمع بین الصلاتین چې ته د مازګر مونږ هم د ماسخین په وخت کې وکي نو دا نه دی صحیح او دا جایز نه دی. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. سوک د کوم ځای؟ د مزار شریف نن تماس. مهرباني. لا د دغه د لسو بجو مونږ چې کوي دغه څلور رکات مونږ یو ځای نه تړل کېږي او دوه دوه رکات نه تړل کېږي. او بله پوښتنه مې دغه ده، دغه زما کاکا زوی چې ده په جرمني کې ده، دغه مور و پلار غواړي چې یاد شو کې په دغه پیسو باندې یاد کېږي که نه که په نورو پیسو یاد شو کې خلک هغه چې د جرمني نه راولېږي په دغه پیسو باندې دا حج وکړي. بله پوښتنه لرئ؟ مزار شریف دا خور پختنه کړی وه، هغه دا چې د لس بجو مونځ مثلا چې دا کوي دو دوه رکاته وکړي که څلور رکاته. ګوره خور مې، دو دوه رکاته کې ثواب زیات دی. که چېرته داسې و چې مثلا د کاروبار د خطراتو د وجه نه یا دا چې خلک د په خبرو کې مشغولوله د هغې د وجه نه د څلور رکاتو نیت وکړه، نو بیا په دغسې وخت کې د څلور رکاتو نفلو بهتر دی. که چېرته دا خطرات نه و نو چې چا د مونه هم دانه ګرځوله او بس بیا د دو دوه رکاتو بهتر دی چې دو دوه رکاته مونځ وکړي. بله پوښتنه دا وه چې خارج کې یو کس چې هغه پیسې رالیږي مثلا دلته مور حج ته لیږي، پلار حج ته لیږي، یا ورور حج ته لیږي، یا هر مسلمان چې حج ته لیږي خدای په خارج کې دی، ګوره که د ده پیسه حلاله پیسې وي او هغه رالیږي دلته او هر څوک چې پې حج ته لیږي د ده حج صحیح دی او عبادت یې صحیح دی او دا چې په حج ته ځي نو دا عبادت یې بالکل صحیح دی. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم. مولای صاحب حسین مهرباني. مولای صاحب یک مشکل داشتم، من مشکل همه خواستم در برنامه شریک بسازم. مهرباني. یک سیاستر است شوهرش قطعی همه آروسش دیگه شما آروس میگین سنار قطعی سنارش در ارتباط است، به ارتباط سیره هم خودی هم سیاسر میفهمه هم مشاوری هم سیاسر میفهمه خودش هم بچهش این از طرف ما مستیسه که نمی رکم به مولای صاحب زنگ بزن نمی رکم پرسان کنه که اینا این دباره همی چی رکم گفت است این چی باید بکنه خطی آروسش و خطی چیش خطی همون شوارش میگه چی مقصد؟ گم میزنه با چی؟ این روابط اینا مشروع داره دیگه آروسش دکه پرسان داری؟ نه خیر امیره میخواستم امیره از چیزه برم بگوین دیگه که من را بفهمونم که چی باید بکنه او خانیمی از او چی باید بکنه و خودی از او. خب دکه سوال داری؟ درباره هم آروسش درباره هم شوارش دیگه معلومات بتیم برس که من پرس بگویم
چی باید بکنم؟ همراه از شوهرش، همراه سنوش. خب دیگه سوال داری؟ نه خیر، امیر جواب بدین دیگه، خواهش میکنم. ورور پختنه کړی ده چې زمونږ په علاقه کې یو داسې شخص چې هغه همیشه د پاره به د نورو خلکو بچی تختول او بیا به یې په یو پټ ځاس کدا ساتل او د هغې مور پلار نه پیسې به یې غوښتلې. د دغه خلکو سره ناسته ولاړه یا دا چې د دوی سره مقابله کول او د هغې مثلا د دغه ماشومان او دغه خلته نه د هغې د لاسه را ایستل، په دغه لاره کې که موږ دغې سره جنګ وکړو زموږ به حال څه وي، او که په دا لاره کې موږ مړو شو موږ څه، او که دی مړ شو د ده به سزا څه وي. ګوره وروره، هغه اشخاص چې هغې مثلا اختطاف کوي، خلک تختوي، د خلکو بچي تختوي، عامو مسلمانانو ته هم په کار داره چې د هغې مخنیوی وکړي او هغې دې ظلم ته پرېږ نه دي. بیا هم که چېرته مثلا په دغه لاره کې دغه اختطافګر چې دغه څوک دغه ماشومان د هغې د لاسونو نه خلاصوي، د هغه کسان د دوی د لاسه مثلا مړه شو، هغې شهیدان دي. که چېرته دغه اختطافګر دی ولګېده یا مثلا د حکومت د لاسه ولګېده، نو دوی مردار دي او دوی قابل د دې هم نه دي چې په دوی باندې جنازه وشي. په دوی باندې به خلک جنازه نه کوي، دا به همدغسې بې د جنازې یو کندې ته غورځوي. هغه اشخاص چې هغې د نورو بچي تختوي یا نور خلق مسلمانان تختی، حکومت د طرفه هغې اوشتلی شو مړه کړی شو، یا د نور افراد طرفه هغې اوشتلی شو مړه کړی شو، خو واقعا چې دا اختطافچیان وي او واقعا چې دوی دا اختطاف کوي او دوی په دغه اختطاف کې ریښتینی وي، نو د دغو خلکو مرګ دا مردار دی او دا چې مړه شو په دې باندې به جنازه هم نه کیږي. ورور پختنه کړې ده، منګه د سفر په حالات کې روان یو، البته منګه کله ناکله داسې په آبادو باندې ورځو، په آبادو باندې مخامخ کیږو، نو بیا هلته مقیم امام سي زمونږ اقتدار راځي. زمونږ ماسخوی مونځ د داسې امام پسې راغی چې زمونږ یو ملګري دوه رکاته مونځ د امام سره وکړو، امام پاسېده باقي پاتې دوه رکاتو ته، او زمونږ د ملګري مونځ وکړو، یعنی سلام مې وګرځو بس پاسې د تینه. البته زه خپله وایي دا چې راغلم په امام مې په آخري دوه رکاتو کې ګیر که، ما هم د امام سره سلام وګرځو. هغه ملګري ما ته وویل چې ستا مونځ ونه شو، ما ورته وویل چې ستا مونځ ونه شو. هغه راته وایي چې تا آخري دوه رکاته تش ګیر کړو، لهذا ستا مونځ ونه شو. ما ورته وویل چې امام سلام نه وګرځو، له تا سلام وګرځو ستا مونځ ونه شو. دا چې د چا مونځ صحیح دی دا موږ ته ووایه. ګوره وروره، دا چې کله تاسو مثلا راشئ د مقیم امام پسې اقتداء وکئ، نو بیا به تاسو مونځ پوره کوئ. هغه ورور چې هغه راغی د مقیم امام پسې د دوه رکاته مونځ وکړ او د سلام وګرځو، نو دا مونځ یې فاسد شه، دغه مونځ به دی دوباره کوي. او هغه ورور چې هغه مثلا راغی او امام یې په آخري دوه رکاتونو کې ګیر که او د باقي دوه رکاته ونه کړو، د امام سره سلام وګرځو، د موز هم ونه شو. کلم چې تاسو د مقیم امام پسې اقتداء کوئ، دا موز به پوره کوئ. که امام هم د اول نه ګیر که، خو ډیره ښه خبره ده چې د اول د سر نه تاسو مثلا د امام سره موز پوره کوئ. خو که چېرته تاسو نه کم رکات تیر شوی و، تاسو به هغه رکات دوباره کوئ. که چېرته داسې وشي چې تاسو مثلا د مقیم امام پسې اقتداء وکړله، تاسو نه څلور واړه رکاته تیر شوي وو او په آخري قاعده کې هم امام ګیر که، د دې مقیم امام پسې په دې قاعده کې اقتدا وکړله، هم تاسو به څلور رکاته مونځ کوئ، تاسو به دوه رکاته نه کوئ، بلکې په تاسو باندې فرض دی چې تاسو څلور رکاته وکئ، ځکه تاسو د مقیم امام پسې اقتدا کړې ده، په هغه باندې څلور رکاته دي، نو د هغه د متابعت او د تابعداري د وجه نه به تاسو هم څلور رکاته کوئ. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام مولای صاحب، مهرباني. څوک د کوم ځای؟ مهرباني. د زکات په باره کې مې غوښتل معلومات درنه واخلم. د زما د خاوند په حساب عاید محور مثال په یوه میاشت کې 1000 زره، په بله میاشت کې 2000 زره، داسې معلوم نه دی.
يعني دي وكال مجموعة صنايعية في مستريح زي دي متار نخلة تيجي تبقى بل كان في زور رعاية صنع شوائي دي نو دي دي زكاة تنگا وكو دا غطوال مدرنا كوي او بلا خبر دا چه دا زكاة صدا في خلق و دا چاو كي دا روزانا روزانا كارونا كي دي تا كاريگر دي پا دي زكاة كيگي كنه كيگي بلا خبر مدا كولا چه دا خيريا بند ستونا چه دي كنه نو دیتہ مخ کولای شو اعتبار یعنی لری چې موږ دیتہ پیسې واسطه د زکات څخه دا سوال مدر نه کوي بل بختان لری نه مننه او دا یو خبر مې دفع کوله او بخښه مفتي صاحب چې مثال د پیوه کال کې کنه یو لک روپۍ ولري دا بل کال کې یو نیم لک ولري یعنی د دې د حساب څنګه کوي څنګه محاسبه کوي چې څنګه باید د زکات د دې محور پیسو نه ځکه موږ خپل عاید نه دی معلوم چې خور میں پختہ نہ کڑے ہوا تھا مسوم دا قندہار نہ چھ زما خون مثلا کار روزگار کی او ہاگا دا زکات دا مقدار پیسے سنگا معلوم کی گورا خور میں دا مثلا دغه دا عموماً خلق حقی د زکات د پیسو مقدار هغه سلسله چې معلومه یي هغه د شعبان په میاشت کې کچته اوسړی د شعبان د میاشت نه مخ کې هغه د نصاب د مقدار مالک وګرځیدم نو را روان کال دغه میاشت راغله د په بیا د خپل سرمایه حساب کی زکه په تیر کال دغه میاشت کې د مثلا صاحب د نصاب وو د سره مثلا 5000 روپۍ وي اوس کال دغه وخت راغې د د سره دا پیسې اضافه شوې دي د نه جوړې شوې دي یو لک د به اوس د یو لک روپو زکات ورکي مثلا روان کال بیا دغه وخت چراغ د د پیسې مثلا د دې نه زیاتې شوې د زیاتو پیسو هغه زکات ورکي که د دې نه کمې شوې د کم مقدار هغه زکات ورکي دا چې په دې کال په اول او اخر کې چې نصاب پوره وي په دې منځ کې که دا پیسې ښکته بره تللې وي نو دې ته اعتبار نشته دی خو چې د کال اول او اخر کې د صاحب د نصاب دی نو بیا چې کال اخر شو د به د خپل د سرمایه معلوماتو کې چې زما سرمایه څومره ده مغه اندازه به د زکات معلومه کی او زکات به ورکیم دا چې په چو کې دویمه پختنه دا چې په چو کې دا کم کاریګر دی هغه باندې زکات ګوره خور می زکات مستحقین هغه غریبانان دي کچرته په چو کې کاریګر چې کار کوي هغه غریبانان وی او هغه مثلا تاته معلوم وی چې دا غریبانان دي هغه تباقر د زکات پیسې ورکولای شي کچر ردا سی وی چې مثلا باج خلق مالدار وی خداکار اس شوقن کوي نو بیا دا د غریبانو حق ده د غریبانو ته ورکه کچر ته ته معلوم نه چې دا وس غریب ده که مالدار ده نه معلومات وکا په دې وطن کې ډیر بے وزلا ډیر بیچاره غریبان خلق شته هغه بے وزلا او بیچاره او مظلومانو ته د زکات پیسې ورکم خیری بنسټ والا چکم دین او هغه نه پویګم ټول هو به هو دغه پیسې چې را اخلي نو هغه غریبانو ته نه ورکول کیږي باج وخت کې پدې باندې سرک جوړیږي باج وخت کې مثلا پدې باندې باج وخت کې مثلا بل د خیر کار به کیږي لکه لار کې یو صاحب استل لار په جوړول یا شفخانه په جوړول یا دلته باج خلک د خیره بنسټونه هغه کړی وی جوړ کړی وی چې هغه راټولې دا پیسې په زینو کې لګي کچته مثلا دغه د زکات پیسې هو به هو غریبانو ته ورکول خټې راخده کچته دغه د کمه پیسې چې دا مثلا راخستل کېدلې او دا غریبانو ته نه ورکول کېدلې بلکې سرک کې مدرسې کې یا بل د شفاخانه کې دا لګول کېدلې نو بیا دغه نه ځان ساتل پکارې زکه زکات پیسې دا به هو غریب او مستحق ته ورکې دا په سرک کې تنه شلګولې دا په جمعات کې تنه شلګولې دا په مدرسې کې تنه شلګولې دا هغه پیسې چې مثلا هغه د زکات دي هغه به هو غریبانو ته مستحقون ته ورکول کېږي دا به بل ځاس کنه ورکول کېږي زکه په زکات کې بل سړی ته ورکول بل د دغه پیسو مالک جوړول دا ضروری دي او په جماعت کې یا مثلا په مدرسه کې یا مثلا په سرک کې هلته د څوک نشه چې دغه قابض موجود وي لہذا دا به هو غریبانو ته او مستحقونو ته ورکې السلام علیکم و رحمت الله بله ما ولی صاحب گفتم همو درباره هم آروس چی گفتم او را پشتو گفتم من هستم میدم بس پشتو را نمیتم کنیم را بگوین خوب میشم تو نیمی سوال تن واضح کو که مقصد تو چیست همشرا مقصد گفتم مولای صاحب یک آروس قطیش
خاطرش جور است قطعی هم دیگه شرفتن روابط نامشروع دارن در خانواده خوشتامش هم خبر داره دیگه حتی همو شوری همو دختر هم خبر داره بچه همو آروسش هم کلش هم خبر دارن همی را گفتم واضی برم بگوین که چی باید بکنم درباره همی خب دیگه سوال دارید؟ برام فارسی بگوین همی را راهنمایی کنین که چی باید بکنم درباره از اون دیگه سوال داری؟ نه خیر همی سوالم همی فارسی همی را بگوین پشتور یاد ندارم ببخشین مولای سایی همشه را سوال کرد که از خودگیم از ودگه در مابین خود تعلقات نمشروع داره خو وضاحت از این سوال نکد که نمشروع با چی معنی مثلا اینمی زن که زمو بچه نکاح کده است یا نه اگر که نکاح کده باشه خود مابین زیاده گا گب زدن هر چی جایز است و مثلا نمشروع چیزی که در شریعت حرام است او خود نارواست او نکنه بازم ای امشرا سوال خود واضح نکد که ما جواب زیره کنیم ای سوال دی که واضح شوا و به ما معلومات شوا که ما جواب زیره کنیم السلام علیکم و رحمت الله السلام علیکم و رحمت الله السلام و رحمت الله سوق ده کم زی فدرسول دی دیساوزا دربانی رور مولی صاحب هو دا بلا بختل نری؟ نه خیر بسیار بلا بختل نش سید رسول رور دی سر زنگ وحلو چه زمالور اعتکاف تا ناستوا البته دا مشکل پا وجبانه دا مریضی پا وجبانه حقه آخر که اعتکاف پر خود دارا او اطلا او زدقا پات ورزو دا اعتکاف قضاییشتا کنه رور دا سنت طریقه اعتکاف دا حقه قضایی نشتره بس دا چراوت دا د مشکل په وجه باندې راووتله بیا هم که چېرته مثلا دا کینی څلور ورځې نو روژه به ورسره نیسي بغیر د روژې نه د کتاب صحیح نه دی که دا کینی نو بس د ثواب په نیت باندې خو ډېره ښه ده که نه په دې باندې لازمه نه ده او د اعتکاف قضایي هم نشته دی السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله خپل تلویزیون آواز مو کم کوي پښتنه وکړي مهرباني پښتنه وکړي هو څوک د کوم ځای دا څنګه ته روپی ورکی چې بل چا ته ورکی ها مهرباني نو دا څنګه ته بل چا ته ورکی مثلا د چانه چې غلا کړی دا هغه پیسې واپس دا چا ته چانه چې غلا کړی هغه ته ورکی او بل چا ته ورکی همداسې وو وو بل پښتون لری جو وڅ کچېره وڅ وڅ سره دا په ور کې هغه څه کاربن نه کی نو تر څو تر کا به سره ورک مهرباني بل پښتون لری جو وڅ ورور د ایران نه اړیکه نیولې و پښتون دا و چې یو څوک د چان اغلاو کی دغه شخص چې د اغلا کړی دغه پیسې مثلا هو به هو هغه ته واپس چې ورکوي نو بعضې وخت کې خو داسې شي چې مشکل ترنه جوړ شي ځکه ورته وایي چې تا نه مې اغلا کړی ده دا د اغلا پیسې دي خو طبعا د هغې نه مشکل جوړیږي ګوره وروره د چا نه یې چې اغلا کړی ده دا د هغه پیسې دي که چېرته هغه په دې باندې نه خفه کېده او خوشحاله کېده چې د دغه پیسې مانا اخیستې وې په غلا باندې او واپس یې راکړلې خو برله یې ورکړه که چېرته داسې و چې تا ته مثلا فتنه جوړېدله او تا ته هلته شر جوړېده
غیر مستقیم طور سره هغه ته دا پیسې ور ورسوه، هغه مثلا یو سیز ورته واخله او هغه ته یې ورکړه. که چېرته داسې و چې په دې طریقې سره هم نه کېدله، بیا د هغه ورسوه ته لکه د هغه زوی ته، د هغه بل چاته، یا مثلا بل چاته دا پیسې ورکړه چې هغه ته ور ورسوي، نو خو د هغه مال دی، غاړه به دې هله خلاصېږي چې هغه ته یې ورکړي. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، څنګه شاته خیر؟ مهرباني، څوک د کوم ځای؟ ایران نه لکه نو یا د مسافر یم. مسافر ورو مهرباني. څور سال مو شاته په خیر دی ورځه. مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم مولوی صاحب، خیر خیری؟ مهربانی، څوک د کوم ځای؟ زه صاحب د مزار شریف نه تاسو خبرې کوم. مهربانی، څنګه صاحب؟ خیر خیری؟ مهربانی، الله تعالی مو خوشحال لره. مولوی صاحب، پوښتنه لرم. مهربانی، ما په ایران کې ما نه روزه خوړل شوی و. قصدن کنه سهوان دی خوړل؟ ورا ورا روجه دی نیولې و، بیا د ورځې وخوړله. د ورځې مې وخوړله. ښه، بله پوښتنه لرئ؟ نه صاحب، همدغه جواب ترلاسه. مزار شریف نه رور اړیکه نیولې وه. پوښتنه یې دا وه چې موږ په ایران کې مسافر و، مزدوري هم کوله، او بس د مزدوري په وجه باندې طبعاً چې سړی د روژې مبارکې په میاشت کې مزدوري کوي، نو د کار یې لږ سست وي. نو بل ارباب راته ویلی چې دا روژه وخورئ، تاسو کار کوئ، موږ روژه وخوړه. ګوره وروره، دا روژه تا د ورځې خوړلې ده، قصدن دې خوړلې ده، ته به د هغې مقابل کې یو شپېته ورځې روژې نیسې. که چېرته تا د شپې نه نیت کړی و، او بیا د شپې نه دې بس چې زه سهار تا روژه نه نیسم او سهار دې بیا خوراک کړی و، نو بیا په تا باندې مغه د یوې ورځې قضایي وه، چونکې تا د ورځې روژه نیولې ده، نیت دې د روژې کړی و، بیا دې وخوړله، نو بس بیا به ته اوس د هغې مقابل کې یو شپېته ورځې روژې نیسې، یو د هغه مغه ورځې قضی او شپېته ورځې دغه کفاره. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، زما پوښتنه ده. مهرباني، څوک د کوم ځای؟ مزار شریف نن تماس نیولی، زما دا پوښتنه ده چې دغه ما خاوند چې ندیم د لکه مور پلار نه دیم، د دوه زمینه یې ورسره ګډ دي، اوس دغه مور خپل هم پیسې لري، د بوراق پیسې لري، ځان ته بوراق وکړي، هغې پلار یې هم لري. مهرباني، بله پوښتنه لرئ؟ مزار شریف ناخور ټلیفون کړی و، اړیکه نیولې وه. پوښتنه دا وه چې زما خواښ یو سر زما خاوند ته وایي چې موږ تا قرباني وکړه. البته هغې خپله هم مالداره دي او د قرباني کولو توان لري او پیسې ورسره شته. اوس دا چې که زما خاوند د هغې دپاره قرباني ونه کړي او خپل د ځان دپاره قرباني وکړي، قرباني قبلیږي؟ او قرباني قبلیږي. البته که وسې وسره یو دی، د مور پلار سره احسان کوي، ډیره ښه ده. که چېرته مثلا دی په خپله غریب وي، له دومره پیسې ورسره وي چې خپل ځان ته قرباني وکړي، نو دی د خپل ځان ته قرباني وکړي. دا چې د مور پلار دپاره قرباني نه ده کړې، د هغې په وجه باندې دی ګناهګار نه دی. پلار چې مالدار دی، په هغه باندې ځان له واجب ده. مور چې مالداره ده، په هغه باندې ځان له واجبه ده. هغه د خپل زوی نه مجبوره کوي دی ته چې دا خپل زوی قرضاره کړي او د خپل زوی په مشقت کې واقع کړي. یو طرف ته قرباني د خدای تعالی عبادت دی، او بل طرف ته دی د خپل زوی مجبوره کوي، دی ته مجبوره کوي چې هغه وسه د خیر په ځای باندې د غلو خولې نه شر اوځي. داسې نه دی کول په کار. که دا پلار په خپله مالداره وي ودې کوي، که پی نه مالداره نه وي نو په ده باندې فرض نه ده، نه دي کوي. که مور مالداره وي، ځان ته دې په خپله قرباني وکړي. که چېرته مالداره نه وي، غریبه نه وي، په ده باندې واجب نه ده. چې واجب نه ده، نو ولې خفه کیږي؟ زوی چې مثلا مالداره دی، هغه دې قرباني وکړي، دغه د خپله غاړه خلاصېږي. که دی مثلا اوس مالداره وي، په ده واجب وي، دی خپله قرباني ونه کړي او دا د قرباني پیسې راواخلي،
دغه قرباني سروي په واخلي پلار ته ورکی مور ته ورکی د خپل پیغاړه نه خلاصيږي د خپل قرباني کوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. مولیسب جوړ په خیر. هلال خبرې کومه د کناړو لږ. هلال جان ورو په خیر. خیر چې ورو وخت دې نه سم سوال دا چې دا د کوکنارو تخم چې څو کفر دا د سر مونږ کېږي امه کې کوکنا په څنګه غاړه چې دا مولیسب تفصیل هم باندې وکړو. ها بل پختن لري؟ لا نه نه کور دا د اوس خو د سیاغنه کېږي نو شخصي نمبر وروسته البته د پوښتنې جواب باید درکړم. هلال ورور د کونړ نه اړیکه نیولې وه. پوښتنه دا وه چې د خشخاش تخم خوړل ګوره ورور هغه جایز دی. هغه بعضې دوایانو دپاره استعمالیږي. که په طور د دوا وخوړل هم صحیح دی، که بغیر د طور د دوا نه د هغې تخم وخوړه هم صحیح دی، په هغې کې هېڅ کوم مشکل نشته دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ورور پختنه کړی ده چې زمونږ په علاقه کې جامع جومات دی، موږ روانو موز د جمعې ته. یو بل کس هم و چې هغه په خپل کار کې مصروف، هغه ته موږ وینا وکړله چې راځه موز د جمعې ته چې د جمعې د موز ټیم دی او موز د جمعې وکړو. په ځای د دې چې دی وایي چې یاره دا راځمه جمعې موز ته او جمعې موز کوم، نو بس دی ویلی چې جمعې موز خو څه فرض نه دی، بس کوم یې کوم یې کوو کوم یې نه کوم یې نه کوه. موږ ورته ویل چې ګوره د جمعې موز فرض دی، وای دی د جمعې د مونځ د فرضیت نه انکار کوي، آیا دی په دې باندې ګناهګاریږي که نه؟ جواب دا دی شروره، که چېرته دغه سړی واقعا رښتیا د جمعې د مونځ د فرضیت نه انکار کړی، په دې باندې دی کافر کیږي. د جمعې مونځ فرض دی، دی ولې انکار د دې نه کوي؟ دا چې سهولتونه هم ورته شته، جمعې مونځ هم ورته شته، دی بیا هم د دې نه انکار کوي. په دغه وجه باندې دی د ایمان نه وځي او دی په دې باندې کافر کیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مہربانی پختنه مو کوي. ورور پختنه کړی ده چې د جمعې په ورځ باندې امامان همیشه د پاره د جمعې د مانځه نه ډیر وخت مخکې تقریرونه شروع کوي او بیا وروسته د جمعې لمونځ کوي. آیا د جمعې د مانځه نه مخکې دغه تقریر فرض دی، واجب دی، که دا سنت دی او که مستحب دی، که چا ونه که په دې باندې دی ګناهګاریږي او که نه؟ جواب دا دی وروره چې د جمعې مانځه نه مخکې چې کوم وعظ او نصیحت کېږي دا مستحب دی. بهتره داده چې خلک وختي راشي او په دې کې شرکت وکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مهربانی څوک د کوم ځای؟ مهربانی بله پښتنه لري ایران نارور اړیکه نیوله. پښتنه دا وه چې روژې کې همیشه دپاره ایران یو ورځ وروسته روژه نیسي، موږ د افغانستان په هغه باندې نیسو یو ورځ مخکې، په دې کې څه مشکل شته که نه؟ هېڅ مشکل نشته ورور، روژه دا نیولې ده، الله تعالی درته قبول کړي. خو البته اختر به بیا مخکې نه کوي، چېرته چې اوسېږي د هغه خلکو سره به یو ځای اختر کوي. هسې نه چې دا نور خلک هغې روژه وي او ته یوازې پکې اختر کوي، نو ته به داسې نه کوي، د هغه خلکو سره به یو ځای اختر کوي. دا وه د نن ورځې خپرونه چې ما عاجز بنده تاسو ته وړاندې کړه، تر دې چې دوباره ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم، تر هغې مې په لوی او مهربان بخون کې رب سپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.